قربانی کیږي په کم کم ساروی باندې. پرون ما ته چا خبره کوله والله علم چې خبره حقیقت ده که غلط رخو وی چا په فیس بک باندې ورکړي ده چا حواله ورکړه وی هغه وی چې په چرګم قربانی کیږي هلکه په چرګ باندې قربانی کله کیږي د خدای بنده په چرګانو مرګانو قربانی نه کیږي د قربانی د پاره خپل سیزونه دي چیلے او چیلے نروی کا خزوی گڑ او گڑا نر خز پدے قربانی کی گی غوا غوی نر خز پدے قربانی کی گی میخا سنڈا نر خز پدے قربانی کی گی اوخ اوخا نر خز پدے بانے قربانی کی گی لیکن گڑو چیلے اگر صرف دا یو کس دا طرف لکی گی اگر کے حصے مسی نشتا تو چیلے اخلی دا یو دا طرف نا اگر قربانی دا چیلے اخلی دا یو کس دا طرف نا دا گڑا دا گڑ دے دا یو کس دا طرف نا دے اس کا چاہ گڑ واغشتا اور دو کسان پہ کی شریک شد دا یو قربانی منشو لکا چھ گڑ کی گی دا یو دا طرف نا او پکې دو کسان شریک شو چیلې دي کیږي د یو د طرف نه پکې دو شریک شو وی راځه په شریکه به وکړو نو نه کیږي د یو مونږ شو باقی پاتې شو غوا غوی میخه سنډا اوخ اوخه دا که یو کس ټول ساروی قربانی کوي نو هم کیږي کدوے قربانی کئی نو ام کی گی خود یو نا واخلا تر دا وہ پورے کسان پدی کی شریکی دی شی یو قسم کولی شی دو کسانم کولی شی جفت او طاقم پکی نشتا کو جفت وی کو طاق کسان وی خو پدی کی دا یو نا واخلا تر دا وہ پورے کسان چی دے دا قربانی کولی شی ہاں یو سڑے دے اغل اللہ بچی ور کڑے دے دا قربانے او رس چھ دے دا اختر او رس دا اغل بچی او مورس جوڑی گی او دے دا خپل بچی عقیقہ کول غواری نکدی دا قربانے پا ساروی کے دا بچی دا عقیقی دا پار یو ایسا اونی سی او دا اوی چھ دا زد بچی عقیقی دا پار کوما نو بے شک دا عقیقے صحیح کی گی او دا قربانے والا پا قربانے بانے سا اثر اب نغر دی گی پا شرطی چھے بطور مثال شپک کسان نور دی او دپا کی او عیسا پا غشپکو کے دیم دے خود پا کی زان دے دا قربانے عیسا نیولے دا او دی پیا ہوئی چھے او اوم عیسا با زد خپل بچی دا عقیقے دا پاراونی سما نہ بے شک دا حقیقی دا پارم سے کی گئی بہرحال دا یو نواخلا تر دا اوو پورے کسان قربانی پدے غٹ سارو کے کولش یا صورت دا سے دے بعض اوقات دا سے اوشی تو کسان دے اگو یر زمونگا خوڑیر واس نشتا دا قربانے ساروی خوڑیر گران دی او چی او ایسی نسمانو بلا پیسی پی را دی اپنم وی زمان بس نشتا او دا دو کسان پا یو ایسا کی وی را دا دوارا پا یو کی شریک شو مثلا 30,000 روپے خرچ دا ایسی نو 15 تور کا 15 بزور کما او دوارا پا یو ایسا کی شریک شو اس کا چرش پک کسان نور وی او دو پکے دا شریک شو او دا دوارا شریک دی پا یوائی سکے نو ندا دے دوارا قربانیو شو او ندا غشپگو قربانیو شو دا ایچا قربانی مونا شو لے ولی زکا چی دا دو کسان چی دی دا دی حصا نیما نیما دا او دا او کسان چی پا دے ساروو کی شرکی گی نو دا هر کس با اوما اوما ایسا براوی
او دل تک دا او میسا دا او کس پورا نه دا دا دو کس پا مینس کے تقسیم دا دا دیو جن دا قربانی او نشولا بعض اوقات دا سوداگر خلق جی دا دروغم دیر ہوئی آغا با در توئی چه دا دا یو کال دی حالانکه اغا دا یو کال نینو دی که تحقیق پکار دی خفکر پکار دی ہاں که اغا قسمون خوری ہوئی چه دا دا یو کال دی او پا حقیقت که دا یو کال نی او تا دا اغا پا قسمون و بانه واغش تو تا قربانیو که نستا خوش و لیکن اغا مجرم شو و کتا تحقیق نکه ام دقا سی پی ورزینو بیاتا مجرمی گڑا و گڑا دا دے عمر یو کار ضروری دے خو گڑ او گڑا کی او پا چیلی او چیلے کی او فرق دے اگا دا دا چی چیلے چیلی دا یو کال نکم چی بالکل نی خدای دیو کی چی خس آتی لی شیوی او غٹ وی و یو کال عمر دا غیر ضروری دے گڑا او گڑ دا اگی عمر کال دے او که یو گڑا او گڑ دا سے ساتھ لیشیوی چه اغا کچره تا دا یو کال پا گڑانو کی پری دے آسوک ور تا گوری نو فرقی نیشی کولے دوم رخ ساتھ لیشیوی دے چه دا اغا بدن چی دی اغا دا کال دا گڑ گڑ برابر دے نو بیا دا سے گڑا او گڑ اغا که دا کال نا کم بی کاغش پگ میاشتی وی او میاشتی وی اتا نه لس یا اولف که دوم رم بی نو خیر دی بیا پا دی بانده قربانی کی غوا غویو اوخ میخ و سنده دا دی عمرون جدا دی دا غوا غویو میخ و سنده عمر دو کال ضروری دی یا سړی په کور کې ساروی ساتلی دی او د هغه عمر هغه ته پته ده چې دوه کاله پوره شوی دی نو که د هغه غاښونه نه مري نو په هغه باندې قرباني کېږي ځکه ده ته پته ده چې دا د دوو کالو دی خو که د بهر نه اخلي د سوداګر نه نو دا خلک بیا د هغه دوو کالو معلومات چې دی هغه بیا د غاښونو نه کوي نو بیا دغه غاښونه یې کتل پکار دي ځکه چې تا خپله ساتلی نه دی د اوښ او اوښې عمر چې دی هغه پنځه کاله دی د پنځو کالو نه چې کم وي بیا په هغې باندې قربان نه کیږي بل کله چې یو عیب په څاروي کې وي ار ساروی چې دی قربانه والا پاغه کې عیب دی مثلا اپ استر کو باندې ډون دی په دې قربان نه کیږي یا واستر کې اړنده ده کاڼی دی پاغه قربانی نه کیږي کغوږ یې ټول کټ دی قربانی نه کیږي البته ک درې مهسا یاد درې مهسې نه کم وږ یې کټ وی دوی سے باقی دی یو ایسا کٹ دا بیا کی گی بل زمارونو غاخون دی دا کم ساروی چی غاخون ٹول غرزی دلی بھی پا قربان نکی گی کس قدر غرزی دلی بھی سا باقی بھی او باقی غاخون یا دا غرزی دل و غاخون نزیاد دی بطور مثال دا سارو دا غاخون اس ما تا پتا نشتا دا با ویو چه مثلا پینزل از غاخون دی پاس دا آغینا پینزل غرزی دلی دی خلص باقی دی شپک غرزی دلی دی خو نه باقی دی نو چه غرزی دلی کم وی باقی زیاد وی نو خیر دا کسو غرزی دلی وی نو پا آغی بانده قربانی کی نو دا اغا عیبونه دی چې دا دی عیبونه خیال ساتل پکار دی یو ساروی دا سلی چا گوٹ دی پخوا مانی دا
دریخ پی برابر دی یو اخ پی گوڑا دا او دا سے گوڑا دا چی اغاڑو پا زمک لگولی نشی بلکہ قدم پا اغا خپا بانی نشی اغشتے قدم پا اغا دریخ پو بانی اخلی نو بیا پا دا سے ساروی بانیم قربانی نکی گی بل دمارنو یا سڑے دے دا اغا رور دے اغا دل تنشتا دا اغا پلار دے اغا دل تنشتا ہر سوک چلی عدل تنشتا او اغا تا وینام ندا کلی چی زمان دا طرف نا قربانی اوکا او دو از خود دا اغا دا پارا ایسا پا قربانی کیو نیولا نو چی چا سرے نیولی دا یوم قربانی نشوا یا دا اغا سڑی خپل موجودگی ضروری دا چی اغا ہوئی چی او دا قربانی کو او یا اغا حکم کری وی دے رور تا چی زمان دا طرف نا تا قربانی اوکالتا نو بیا دا قربانی سیکی گی او کدا اغا وینام نبی اغا موجودم نشتا و بیا دا اغا دا طرف نیو سڑی دل تا قربانی که نو دا قربانی بیا نکی گی خود دا قربانی دا نکی دو نقصان یواز دتا نده دا قربانی دا نکی دو نقصان اغا خلقو تم دی چه کم خلقو سر دی شرک شوی دی پا قربانی که د دې وجنا زمارونو بعضې مسلې داسې دي چې دې کې ډېر زیات احتیاط پکار دی یو سړی قرباني وایي زه د خپل پلار دپاره نیسم پلار مې مړ دی مور مې مړه ده د مور دپاره نیسم یا د بل چا دپاره نیسم بې شکه نیوی شي ووایي سیدي مثلا او تا پکې وایي څه د پلار دپاره ونیوله یوه دې پکې د مور دپاره ونیوله یا دا مور پلار دا پارا جدا جدا چیلی یا گڑوا گشتن بے شکا کی گی بلکہ کول پکار دی ما خطا اس تا مخ کی بھی دی چی پلکن سوابون دا یو قربانے پدے عمل بانے اللہ پاک ور کئی نو یو بندہ یو بچی چی اغا خپل مور او پلار تا دا فیدہ رسولی شی چه پلکون سوابون دا غیب عمل نامه که اولی شی اولی کلی شی نو دا خو معمولی گٹ نه دا دیر لوی گٹ دا مور او پلار تا دیر فیدا ور کول دی بل دا مارونو سنگا چه مخ که ما عرض کلی جی دا قربانه دری ورزی دی رنبانه ورز دا یعنی لسم دا ذل حجی دا اختر رنبه ورز دوی مورز دری مورز پا دی درو وانو اورزو که قربانی کی گی خو بہتر پڑن بے اورز بانے کول لی بیا پا دوے مورز بانے کول لی بیا پا درے مورز بانے کول لی پا درے مورز بانے یعنی دا ذل حجی بار تاریخ بانے دا ما خام دا نور پریواتن مخ کے قربانی کی گی او کنور پریوتو چا قربانی ندا کرے او دی بیا ساروی لالی دا قربانی ندا دا اس خیرات دی خو قربانی ندا کم ثواب چا پا قربانے بانے ملاوی یا غد تا پا دے بانے نمیلاوی کچا ساروی دا رد زبح کام سیدے کدشبی یا زبح کام سیدے خو بہتر دا رد زبح کول لی لکه د شپې په ذبحه کې دا امکان شته چې تیاره وي پوره رڼا نه ده او د څاروي بعضې رګونه د کټ کېدو نه پاتې شي د دې وجه نه بهتر ذبحه د څاروي چې ده هغه د ورځې ده چې د ورځې یې ذبحه کړي دا بهتره ده په نسبت د شپې باندې نور کېږي دواړه بل زمارونو یا سڑی دے گا مالدار دے اگا دا قربانے ساروی اگشت دے اگا ساروی رک شو یا اگا ساروی کی عیب پیدا شو مثلا سترگے کھانے شو پخ پبانے گوٹ شو وگی چا کٹک
غاخونه پریواته عیب پکې راغی نو دې وبل ساروی اخلي دبانه دې دغه ساروی قرباني چي دا دانه سې کیږي دې با روخ ساروی اخلي هغه به قرباني کوي کدا ساروی چا غریب غشتو هغه باندې قرباني واجب نه و خو هغه د ثواب د خاطر ساروی اغشتو او د هغه ساروی کې عیب پیدا شو نو غریب د پاره بیا عمدغه ساروی ذبح کول جایز دی دا هغه قرباني بیا کیږي یو ساروی دی هغه چا واغشتو ساروی ورک شو او سړی مالدار دی بل ساروی واغشتو ناګه ناګه ورک شوی ساروی ملو شو دی به څه چل کوي په ده باندې د یو ساروی قرباني واجب ده مخکینۍ قرباني کوي همې خوښه ده وروستنۍ قرباني کوي همې خوښه ده د دواړو قرباني په ده باندې واجب نه ده که په خپل شوق کوي جدا خبره ده او که دا کار غریب سړی کړی غریب سړی دی او ساروی اغشته او د غریب سړی ساروی رک شو او ده بیا بل واغشتو بیا غړومبی ساروی پیدا شو دی به دواړه قرباني کوي دی به د دواړو سرو قرباني کوي بعضې مسئلې ډېرې عجیبه دي د دې وجنه دا خبره ما زه بار بار کوم چې د قربانۍ په دې معامله کې ډېر زیات احتیاط پکار دی بل زما رڼو اوس خوار چا په کور کې فریزر یې ساتلی دي او چې څنګه د قربانۍ غوښه وشي نو په مخه چې کوم دې شاپرو کې ور واچي او فریزر یې ډکې کړي نو جایز خودی بے شکا کہ یو سڑے وی زٹولا پخپل بانے خورما نو جایز دا خوری شی خو بہتر نہ دا بہتر دادا چی یوی سا زان تکا یوی سا رشتہ دارو کے تقسیم کا او یوی سا جدا گا غریبان تور کا ٹولا پخپل بانے بخورا بل دادا چی دا قربانے خوخا سنگ چې مسلمان ته ورکول شي دغه سه کافر ته ورکول شي تاسو خیال کبه اکثر دا عیسایان هم ګرځي هغه هم دا غوخه غونډي نو دا قربانه غوخه کافر او مسلمان دواړو ته ورکول جایز دي دا ورکول شي ورته بعض مسائل خودی ډېر هو وخت دی نازک بیا کله چا کومه مسله کې شک وو نو خیر دی هغه دې بیا پوښتنه کوي مسلې ډېرې دي لیکن نه دي او بلا شی دی الله رب العزت مونږ دې مسائلو باندې پوی کی او الله دې مونږ لا د دې د عملي کولو توفیق نصیب کی واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.